असलकुम डियर व्यूवर्स, वेलकम टू मैथ्स एकेडमी। आज हम सीखेंगे क्वाड्रेटिक फार्मूला, वो भी 1 मिनट के अंदर इंशाल्लाह, यूनिक तरीके से, आसान तरीके से। सो लेट अस स्टार्ट द क्लास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन मंगा वायु क्वाड्रेटिक फार्मूला पर क्वाड्रेटिक फार्मूला बंदी मंगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन साल को आगम डेर पर एजी इंशाल्लाह पर आसान तरीके सरा। अवल तासो दा उपेजनई दा क्वाड्रेटिक फार्मूला बा पर यादवल गवाड़ी x इज इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वेयर माइनस 4ac डिवाइडेड बाई 2 ज़रब a एजी फार्मूला रा दिख दा मंग सरा द्रे दगदी a b और c द्रे टर्मों दी डेरा एजी फार्मूला रा दाबा आइडेंटिटी या फार्मूला बा मंगता पर यादई बाकी डेर एजी मेथड दे सिर्फ पदे के द a b c د دې ویلیو فوټ کول دی په دې فارمولا کې اے بی سی به موږ راوباسو د دې کوادریټیک اکویشن نه. دلته چې کوم کویفیشنټ دی دا زموږ سره ا دی، دا چې کوم دی دلته کوم کویفیشنټ دی دا ا دی، دا زموږ سره بی دی او دا زموږ سره سی دی. جست اے بی سی د دې ویلیو راوالی او په دې فارمولا کې پوټ کړئ. نو کوادریټیک اکویشن سولوشن دا په فارمولا باندې ډیر ایزی دی، په کوادریټیک فارمولا باندې ډیر ایزی دی. کله چې موږ کوادریټیک اکویشن حل کوو په فیکټرایزیشن باندې یا په کمپلیټینګ سکویر باندې هغه لږ مشکل دی او دا ډیر زیات ایزی دی. دا فارمولا چې کله موږ ته زده دا درې ویلیو په کې موږ پوټ کوو. دلته به موږ ولیکو سٹارټ چې موږ والو نو د ا ویلیو زموږ سره دلته کویفیشنټ څوک دی 1 دی، د بی ویلیو زموږ سره 8 دی او د سی ویلیو زموږ سره 15 دی. جست پوټینګ دیس ویلیو ان دیس فارمولا. بس سوال حل ډیر ایزی دی انشاءالله، ډیر زیات آسان دی. راځي اوس دا بره موږ پوټ کوو. نو د ایکس ویلیو به راشي زموږ سره ایکس از ایکول ټو ماینس بی، د بی ویلیو زموږ سره 8 دی، ماینس به بهر ولګي پلس ماینس بی سکویر مطلب 8 سکویر ماینس 4 ضرب a. د a ویلیو زموږ سره 1 دی او بیا زموږ سره c، د c ویلیو 15 دی انډر روټ او ډیوایډډ بای 2 ضرب a. د a ویلیو زموږ سره 1 دی، دا به کې پوټ کړئ. نو سو this implies that x is equal to minus 8 प्लस माइनस د انډر روټ کې دنه دا کیلکولیشن ټول منګ کو صحیح دی جی 8 8 64 माइनस 4 1 4 او 15 4 60 دا انډر روټ دنه رالو او دلته زموږ سره 2 ضرب 1 نو 2 1 2 ټیک شو جی. و زموږ سره دا کیلکولیشن دا انډر روټ دنه کول غواړي، جست کیلکولیشن دی، نور پکې سم نشته، ډیر ایزی طریقه ده. نو ماینس 8 پلس ماینس د 64 نه 60 یعنی 60 ته ماینس کوي، د زموږ سره راغی 4 ډیوایډډ بای 2 انډر روټ. نو this implies that x is equal to د 4 سکویر روټ زموږ سره 2 راځي کنه، نو ماینس 8 پلس ماینس د 4 نه زموږ سره 2 راغی او بهر زموږ سره لاندې 2 راغلی. دلته زموږ سره دوه اکویشن جوړیږي، یو پلس یو ماینس کې. نو دا اکویشن به موږ سپریټلی حل کو. د x یو ویلیو براشي x is equal to minus 8 plus 2 divided by 2 او دویم اکویشن به زموږ سره جوړ شي minus 8 plus minus 2 minus 8 minus 2 divided by 2. دا دواړه اکویشن به موږ سپریټلی حل کو، به زموږ سره کوادریټیک اکویشن سال شو. this implies that x is equal to د minus 8 نه 2 تاسو ماینس کې شاباش، نو دینه پلس 6 راغی. په دې خو پوهیږئ کنه ماینس 6 رالی مطلب 8 روپۍ قرض دی، 2 روپۍ پکې موږ ورکړي، زموږ سره ماینس 6 روپۍ قرض پاتې شو ډیوایډ بای 2 2 د 6 سره کټ کړئ ماینس 3 رالی. ټیک شو. دویم اکویشن چې موږ حل کو نو x is equal to دا ماینس 8 دی او دا ماینس 2 دی، دینه ماینس 10 راځي او ډیوایډ بای 2 دا په 2 ډیوایډ کړئ، دینه ماینس 5 راغی. سو د سولوشن اف x یعنی د دې زموږ سره دوه انسر رالی، یو ماینس 3 بل ماینس 5 دا زموږ سره انسر. سو ډیر ویورز دا زموږ سره کوادریټیک فارمولا باندې کوادریټیک اکویشن سال کولو ډیر ایزی میتھډ. تاسو ته ما ویل چې د x از ایکول ټو دا برابر زموږ سره د ماینس بی پلس ماینس انډر روټ بی سکویر ماینس 4ac ډیوایډ بای 2a. دا فارمولا به تاسو ته زده په دې کې د a b c ویلیو د دې نه راوالی، د a ویلیو دا ده، د b ویلیو دا ده، د c دا جست په دې کې پوټ کوي او کیلکولیټ کوي. دا زموږ سره کوادریټیک اکویشن سال شو. لہذا د نیکسٹ ویډیو لپاره ان شاء الله به مونږه
په کوادریټک ایکویشن سټینډرډ فارم لیکو. ډیر ایکویشن زموږ سره داسې چې هغه سټینډرډ فارم کې نه موږ به سټینډرډ فارم ته اړو